ګرانو مینوالو السلام علیکم. پروګرام ادبي ملګرو کې ستاسو قربه صاحب مانیروال سره د خپل ملګرو د عمر مانیروال او د اختر مانیروال تاسو ته مخاطب دی. هیله لرم چې روغ جوړ به یې، خوشحاله به یې او د ژوند نه به مزیلی. ګرانو مینوالو څنګه چې زموږ د پروګرام نوم ادبي ملګري دی، موږ نن هم راغلي یو ادبي ملګري سره ناست یو. موږ باندې ډېر زیات ګران دی د پښتو دپاره او د پښتنو دپاره، د خپل ژبې دپاره او د خپل کلتور دپاره ډېر زیات لیکي کړی دی. زموږ استاد دی د ادب په دنیا کې چې ما کم قدم کېښودېده نو هغه ما د ګوتې نه نیولې و، هغه ما ته لار سمه کړې ده. زما استاد دی، ما باندې ډېر زیات ګران دی. ګرانو مینوالو، څوک چې موبایل ګوري، فیسبوک ګوري، څوک چې ټي وي ګوري، څوک چې ریډیو اوري، د هغه نوم دی اورېدلی یو شاید چې یې لیدلی د چا نه پټ نه دی. په توره شپه کې د سبا ستوری دی او موږ به یې تاسو سره نیغ په نیغه میلاوو. زه نادنا سړی د هغه په مخ کې د دومره ډېرو خبرو کولو جرأت نه لرم، خو بیا هم د پروګرام او د هغه شروعاتو مطابق به زه خپل یو څو خبرې وکړم او تاسو به نیغ په نیغه باندې هغه سره میلاو کړم. موږ نن د ثوابی په اډه کې تسکین مانیروال صاحب سره ناست یو، د داود په نعیم خانه کې. موږ د داود د روډانو او د دوی ډېره زیاته مننه کوو چې زموږ د ملنګ نه دلته ځای ورکړی دی او دا د هغه د ناستې پاستې یو ټکانه ده. د هغوی دپاره د دوکان دی، خو زموږ دپاره دا د تسکین مانیروال صاحب ډېره ده او موږ چې کله هم هغه سره میلاویږو یا زموږ نور ملګري راځي، ټلویزیون والا راځي، نو بس د دې دوکان په پته باندې راځي. د دې یو جهان مننه. ګرانو مینوالو، راځئ چې تسکین مانیروال صاحب سره یو څو خبرې وکړو د هغه د ژوند په اړه او د هغه د فن په اړه باندې، او د هغه نه به موږ غزل یوړو او تاسو ته به یې ډالۍ کوو. په شریکه به ترېنه خوندونه اړو. راځئ چې تسکین صاحب سره میلاو شو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. ماسټر صاحب ژوند هم څنګه تېرېږي؟ صاحب جانه د هر څه نه اول ستا ډېر ډېر تشکر چې موږ دې خیال کې راغلو او ته چې د پښتو ادب دپاره کومې هلې ځلې تا شروع کړي دي، زه د هغې باندې ډېره ستا مننه کوم او ډېر داد درله در کوم، ځکه چې ته ځوان یې، وینه ډېر ځوانه ده، موږ څوک د کار نه یو، بس صرف دا هغه چې تا غزل نیم په میاشت کې ولیکو او نور څه دغه نه شو کولی. نو تا ډېر ګران کار په مخه اخیستی دی، الله دې پکې کامیاب کا او الله را وباره پښتانه چې په هر ځای کې هغوی ته ډېر د مینې سلامونه او ژوند تېرېږي، بس سهار شي او ماښام شي او ژوند روان دی په مخه باندې. صاحب جانه زه به نور څه ووایم؟ ډېره مننه ماسټر صاحب، الله دې راته ژوندی لره، الله دې راته خوشحاله لره. ګرانو مینوالو، د تسکین صاحب د غزل د اورېدو نه مخکې به زه تسکین صاحب ته د تسکین صاحب یو څو شعرونه ډالۍ کړم چې تسکین صاحب وایي چې ما شاعري شروع کوله نو دا زما لومړی غزل و او هغه داسې ده چې د سبا ستوري یې راوخېږه تیارې یې لرې که، د سبا ستوري یې راوخېږه تیارې یې لرې که، او خبر د یار راوړه نسیمه شوګیرې یې لرې که. د یو نازک پولي اشنا په مینه مه شموله، د یو نازک پولي اشنا په مینه مه شموله، او زینار د یار غاړې ته واچوه تسبې یې لرې که. او چې د شعباس په ژبه ویر مې د زړګي ونیشي، ترې به نه اورم دغه ساز دغه نغمې لرې که. لذت پکې چې د اشنا د پستو شونډو نه وي، ساقي ارام شه دا شراب دغه کاسې لرې که. تسکین بې اوره سوځوې ولې بې غوره یاره، پول یې راشه نورې زړه نه وسوسې لرې که. ګرانو مینوالو، راځئ چې په جمع باندې د تسکین مانیروال صاحب نه غزل واورو او خوندونه ترېنه والو. ماسټر صاحب خپلو ګرانو مینوالو ته غزل ووایه او ډالۍ یې کړه ورته چې خوندونه ترېنه والي. صاحب جانه غزل اوس چې کوم تازه لیکلي دي، یو خو کتاب چاپ شوی دی ناخوځاړي دغه دي دا خپله یاد تقریبا دې کې یو غزل داسې دی چې یاران خفه شي، یاران خفه شي چې مې وینې په نشه کې پروت یم، خدای څه خبر دي دغه وخت مراقبه کې پروت یم. ډېر ښه دی. او ته خو د لاړې د یورپ په رنګینو کې ډوب شوې، زه په سرخاورې بادوم ستاسو کوڅه کې پروت یم. ډېر ښه دی.
او آزاد مرغوم خپل سړي باندې به والوتمه اوس د مړز غوندې اکثر بندي خلطه کې پروت ډېر یم ښه دی جي دا بیا ووایه جي دا بیا ووایه آزاد مرغوم خپل سړي باندې به والوتمه اوس د مړز غوندې اکثر بندي خلطه کې پروت یم ډېر ښه دی او هغه سړی کلي کې نشته بهر چا له لاړ شم ځان له یوازې ټول ورځ خپله کمره کې پروت یم ډېر ښه دی ځان له یوازې ټول ورځ خپله کمره کې پروت یم د هغه یو لحظې د خوند به درته څه ووایم دا کله کله چې خپل رب ته په سجده کې پروت یم ډېر ښه دی جي دا کله کله چې خپل رب ته په سجده کې پروت یم او خلک ګرمۍ ته بدله دوایي زه ترې خوند اخلم شور د چونچړو ته په تکه سره ګرمه کې پروت یم ډېر ښه دی جي او د یو غیبي امداد په تمه تسکین ژوند شېروي د ژوند شپې ولې اړوي دغه اسره کې پروت یم ډېر ښه دی جي ډېر ښه دی ګرانو مینهوالو د تسکین صاحب نه تاسو غزل واورېدې هیله لرم چې خوندونه به ترېنه اغوستي او مزې به ترېنه اغوستي د ژوند یو دوه درې ګاړی به پرې ښې تېرې شوي خو ماسټر صاحب موږ داسې په یو غزل باندې نه پرېږدو او موږ به ترېنه دله بیا بیا راځو زموږ مشر دی زموږ استاد دی موږ به له بیا بیا راځو او پروګرامونه به ورسره کوو او تاسو ته به یې ډالۍ کوو خو داسې په یو غزل یې نه پرېږدو راځئ چې په شریکه ترېنه بل غزل واورو او په شریکه ترې خوندونه والو ماسټر صاحب یو بل غزل خپلو مینهوالو ته صاحب جانه خلک په سپرلي زه په خزان باندې مین یم خلک په سپرلي زه په خزان باندې مین یم نو زه چې په تا مینه کړم دا ځان باندې مین یم ډېر ښه دی او خپله برخه غواړم د هغې نه که انکار کوي زه ګوره بیا ویش نه په تالان باندې مین یم ډېر ښه دی جي ډېر ښه دی او بې نشې خمار لرم ساقي کاسه دې بیرته وړه هر څه ناول په خپل ایمان باندې مین یم ډېر ښه دی او زیږ پښتون او زیږ مسلمان دا مې خپل اتل لرم زیږ پښتون او زیږ مسلمان دا مې خپل اتل ګڼم زه د لر او بر داسې افغان باندې مین یم ډېر ښه دی او زړه مې مودې وشوې د مستی ځینې پرېوتی دی زړه مې مودې وشوې د مستی ځینې پرېوتی دی او ژوند پرې تېروم خیالي جانان باندې مین یم ډېر ښه دی ځمکه به دوزخ کړه د سپوږمۍ پسې مریخ لټو ځمکه به دوزخ کړه د سپوږمۍ پسې مریخ لټو او زه تصویر د ځمکې نه اسمان باندې مین یم ډېر ښه دی جي ډېر ښه دی ګرانو مینهوالو تسکین صاحب له تاسو دویم غزل مو اورېدی هیله لرم چې خوندونه به ترېنه اغوستي تسکین صاحب ما باندې ډېر زیات ګران دی په سالمو پښتنو باندې ډېر زیات ګران دی الله دې راته روغ لري الله دې د داود تجاني خانم دغسې آباده لري چې دا ملنګ پکې دلته پاتې کېږي او خلک ورسره راځي او ملاقاتونه او ویډیوګانې ترېنه کوي موږ د دی هم یو جهان مننه کوو ګرانو مینهوالو زړه مې نه کېږي خو بیا هم د پروګرام ټایم پوره دی او اوس به موږ اجازه اخلو او بیا به راځو ستاسو دپاره او بیا به راځو ستاسو غوښتنه را موږ به یې سرته کوو ګرانو مینهوالو د بل ملګري د تګ پورې خپل قربه صاحب مانیروال له ورکړي اجازت چېرته چې هم یئ ښاد او آباد اوسئ د لوی الله په امان ټولو